زمانا مکوه د ژوند د رنگینو پوښتنه زه راګیر شوی د غربت ظالم په خوله کې یما او د وجود سوی بوی مې خوږ لګي په خلکو باندې د وجود سوی بوی مې خوږ لګي په خلکو باندې هېر ډوړی لکه پرېوتې تناره کې یما او یو لنډ شان غزل درسره شریکوم درمان صاحب درې ټول ډالۍ وي چې زما د حال چې څوک خبر له راځي خیر له څوک نه راځي خو شر له راځي زما د حال چې څوک خبر له راځي خیر له څوک نه راځي خو شر له راځي اغیار د تور کمیس او ګل په بانا اغیار د تور کمیس او ګل په بانا پښتانه وجنی بې خبر له راځي ډېره مننه اغیار د تور کمیس او ګل په بانا پښتانه وجنی بې خبر له راځي او د بیسوکه به درته څه ووایم اشپاک بئی د بیسوکه به درته څه ووایم کاڼی اکثر د یتیم سر له راځي او د دې نیمګړې او فانی دنیا نه د دې نیمګړې او فانی دنیا نه چا سفر وکړو څوک سفر له راځي او مقتد به چې داسې څه دا ونته مې لیکلی دا خو چې جامې اوګنډې او روپۍ اوګټي چې جامې اوګنډې او روپۍ اوګټي سرتاج اختر کې بچا کرل راځي یو یو غزل د صدر صاحب په اجازت باندې بل شریکوم چې زما تپوس که څوک د حال کوي نو نه دی کوي زما تپوس که څوک د حال کوي نو نه دی کوي که د دې پاتې ژوند مې سوال کوي نو نه دی کوي او زما ځواني خاورې ایرې شوه د وصال په تمه زما ځواني خاورې ایرې شوه د وصال په تمه کرا لګول وس پر مال کوي نه نه دی کوي زما ځواني خاورې ریش و د وصال په تمه کرا لګول وس پر مال کوي نه نه دی کوي او د معاشرې په مستقبل غور پکار دی خلکا د معاشرې په مستقبل غور پکار دی خلکا باس ک په بیره او پټال کوي نه نه دی کوي د معاشرې په مستقبل غور پکار دی سیبا باس ک په بیره او پټال کوي نه نه دی کوي او بغیر قلم غټ اگران د قلم را واخلې بغیر قلم غټ اگران د قلم را واخلې زلمی کا جنگ په دور او ډال کوي نه نه دی کوي او د خار په خپل به ګل رنگي باور پاتې نشو د خار په خپل می ګل رنگي باور پاتې نشو د خار یاری ک کلیوال کوي نه نه دی کوي او مونږه سرتاج د خلوص او محبت وګیو مونږ ته خبرې ک د مال کوي نه نه دی کوي والسلام غربت می ډیر جو په دې به زمان نه خوخې د داسې وخت چې سپرلې به زما نه خوخې د ونه کې ناستو خارونو برا لخون را کو ساتل زرګ بند پنجره به زمان نه خوخې د ونه کې ناستو خارونو برا لخون را کو ساتل زرګ بند پنجره به زمان نه خوخې د سرخی پودر سرشن بنگړی او ټول د مین روزگار خو بس چلو بنجارې به زمان نه خوخې د سرخی پودر سرشن بنگړی او ټول د مین روزگار خو بس چلو بنجارې به زما نه خوخې د جانان تا قسم رانه که ما په خپل و خوړستانه بغیر مازیګرې به زما نه خوخې د جانانا تا قسم رانه که ما په خپل و خوړستانه بغیر مازیګرې به زما نه خوخې د خکولی زلمی چې مې انګار نن خړ پړ لیدلی هغې نه پس رنگ د نشی به زما نه خوخې د مینه په سماته کو رنگ کلیوال نخ کاریږي په تمام کلی کې د خاورو دیوال نخ کاریږي
مینه په سماته کو رنگ کلیوال نخکاریږي په تمام کلی کې د خاورو دیوال نخکاریږي او د خار نشا د غرونو سر ته داسې وخته چې اوس د خلوص نخه په پورې چوپال نخکاریږي د خار نشه د غرونو سر ته داسې وخته چې اوس د خلوص نخه په پورې چوپال نخکاریږي او دلته د فکر په ټالونو چرته زانګي خلک په جذبو جوړ دلته په ونو کې ټال نخکاریږي دلته د فکر په ټالونو چرته زانګي خلک په جذبو جوړ دلته په ونو کې ټال نخکاریږي او د پیغلو زړونو کې هم زور هغه سپاتې نشو ګوتو کې اوس د چا ګل کړي رومال نخکاریږي د پیغلو زړونو کې هم زور هغه سپاتې نشو ګوتو کې اوس د چا ګل کړي رومال نخکاریږي او انګارا ځان ته چې سړی د ژوند شیشه ونیسي دې پاتې ژوند لمې په لاس کې مشال نخکاریږي زه چې غواړم هغه دا پروردګارا د پښتون په مخ خندا پروردګارا او لر او بر کې پښتنو لامن غواړم زما یو د مدعا پروردګارا او نور څه شعرونه چې بې سکونه بې ارامه زندګي ده په سلګو کې مې تمامه زندګي ده تکبر سړی په څه خبره وکړي سو سحر سو ماخامه زندگی دا تکبر سړی په څه خبره وکړي سو سحر سو ماخامه زندگی دا او په بدل کې به اسراک له واغدارا خرڅ شوی چې موامه زندگی دا او نو نفرت له پکې سرنګي زې ورکړم دا رکونه تر قیامت زندگی دا او شعر کې ذکر د خمار څه شي له وکړم تیر کړې مې بې جامه زندگی دا او زیمواری اخر څوک بولې جاوید دا سراسر چې د ناکامه زندگی دا او د ساس به اجازه کوي اجازه ویني او د شعرونه منور وایم چې که زه خراب یم نو په زړه خراب یم نورستانه ښکلی یم په څه خراب یم او اے داسې نیغ نیغ راته څه لګوري زړه نه مې وباسه باڼه خراب یم او یاره علاج یې درته نه دی معلوم راله بیخي کېږي ساړه خراب یم او تکه زکات ویشي د خپلې مینې بیا خو په ټول کلي کې زه خراب یم او جاوید حال یې د پښتلو نه دی دومره پوهیږم چې ښه خراب یم ډېره مننه د جانان کلي ته ورځمه لار اوږده هم ده زړه مې غورځېږي را روانه توره شپه هم ده د محبت نشه په نورو نشو نه بدلوم ګنې معلومه راته هار کې مې کده هم ده د محبت نشه په نورو نشو نه بدلوم ګنې معلومه راته هار کې مې کده هم ده د ستړي ژوند د حادثو نه ستړي شوي جینې زما په غېږ کې د ګلاب په شان اوده هم ده مننه یو څو شعره نور دي درمان صاحب چې چې خدای خدای یو زوی د ټوپکو په بارودو مړ کی دا څوک چې مونږ له په دې خاوره کې جنګونه غواړي او بیا د بازار نه ملامته کور ته راورسېدم جیب مې خالي دی او بچي رانه سیزونه غواړي مننه د خور د حق په مرې غلی شي حصه نه مني دا خلک بیا هم په سجده شي جنتونه غواړي مننه ډېر زیاته د خور د حق په مرې غلی شي حصه نه مني دا خلک بیا هم په سجده شي جنتونه غواړي او داسې په ملاسته په پالنګ کې امن نشي راتلی احساس دا وطن لا اوس هم ډېر سرونه غواړي مننه او یو څو شعره دي چې د محبت په عقیده باندې ښه کلک ولاړ یم ګر صاحب د محبت په عقیده باندې ښه کلک ولاړ یم په سرو غرمو ستا انتظار ته په سړک ولاړ یم
او په دې تصویر کې مخکاره د انقلاب نخې دي په دې تصویر کې مخکاره د انقلاب نخې دي دا چې په لاس کې می کتاب دې په ټوپک ولاړ یم مننه مننه جزه په دې تصویر کې مخکاره د انقلاب نخې دي دا چې په لاس کې می کتاب دې په ټوپک ولاړ یم زکه شهید شوم زما په مرګ ماتم مکوي د خپل خاور حفاظت د په پاټک ولاړ یم مننه مننه زکه شهید شوم زما په مرګ ماتم مکوي د خپل خاور حفاظت د په پاټک ولاړ یم زه د جنگونو قائل نه یم محبت وې شما احساس زکه زدا من په مسلک ولاړ یم مننه او اخره غزل بدرته وایم چې اغه پتاسو کې د امن درنا ملګری څوک دی پتاسو کې د امن درنا ملګری څوک دی د ډب مسلمانانو د رښتیا ملګری څوک دی او د جهل دی ترونه را بهر شي لاس اوچت کې د غل ملګری څوک دی د مولا ملګری څوک دی د غل د جهل دی تیرونه را بهر شي لاس اوچت کې د غل ملګری څوک دی د مولا ملګری څوک دی درمن سي برازه چټول مین یو په تخپلی کې سی وکو چې ما په شان پزړه پکې تبا ملګری څوک دی مننه راځه چټول مین یو په تخپلی کې سی وکو چې ما په شان پزړه پکې تبا ملګری څوک دی ما کر پن پرتیز مکه دا من شروع کړي ما په کړه چې تاسو کې جما ملګری څوک دی او مننه ما کر پن پرتیز مکه دا من شروع کړي ما په کړه چې تاسو کې جما ملګری څوک دی دانن خودر نډیر خلق تاوی گرا تاویږي استاد سره احساسه د سبا ملګری څوک دی